फरमाई वला तरकनु और माई लकेगी इला الذين ذهبوا तरफता ज़लमू को जुल्म को फतमस्सकुमुन नार सुबर से की तासुता को वमा लकुम अनवि तासुता बारा मिन दूनिल्लाहि सिवा अल्लाह ना मिन औलिया सुदूस थुम्मा ला तुनसरुना बिमताफता मदद नहीं डाली वअक़िमिस सलाता और कायम रमज़ो तरफ़ै नहारी बदौर तरफों की दौरसी वज़ुलफ़ा मिन अल-लैल और क़बर सकीद शपी और सबह की शपी इन्नल हसनाति बेशकनी कियानी युज़हिबन सय्यात तेरी कभी बदिया ज़ालिका ज़िक्रा दा नसीहत भी लिज़्ज़ाकिरीना क़ब्ल उनको दोबारा नसीहत क़ब्ल उनको दोबारा वस्बिर और सब्र करो फ़इन्नल्लाह बेशक अल्लाह जल्ल शाअनुहु ला युज़िअु नज़ाय कभी अजरल मुहसिनीना अजर देनेकानो अल्लाह रब्बुल कायनात ख़ुद आखिरी पैगंबर आक़ाए जहां सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा हुक्म फरमाई कि तो इस्तिक़ामत इख्तियार और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत को रखने की मुसलमानों का दा हुक्म पूरी शो कि तासो इस्तिक़ामत इख्तियार की ज़िक्र की इस्तिक़ामत दाढ़ी मुहिम अहम सिद्दी और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तिक़ामत फ़ज़ाइल बयान करे इस्तिक़ामत हुक्म कुल उम्मत दा बयान करे और दर शांति उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अहब्बुल अमाली इलल्लाहि अदवमुहा व इन क़ल्ल अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ज़्यादा महबूब अमल अगले चिकम हमेशा भी अगरचे लगी इस्तिक़ामत सर चिकम इंसान लिया लग अमल ने मुदावमत और इस्तिक़ामत वकील अल्लाह तबारक व तआला का महबूब उस नने चिकम आयत मुबारक आयत नंबर 113 दी की दा फरमाई चिता सो जालिमान तरफता मुमाई लगी ये तासु तबा और द जहन्नम अबू रसी और अल्लाह तबारक व तआला सिवा में तासु सो मददगार यानी और ये जालिमान रसी का बच के जुल्म और जहालत ने किया होना जालिमान खल्क़ना को बच के नो पमांजमा जो बच के सहार नो देगा दमाज इत्तिमा कवी पाबंदी कवी और दा शांति द तहज्जुद मुज कवी मुझकला फराइज़ सला नवाफिल वाजिबात और कामिल मुस्ता सला कवी नो तासुबा द जालिमान द जुल्म और द जुल्म द तियारो और द शररत नबा महफूजी और बिल फर्ज वल महाल से गुनाह कमजोरी कोताही इंसान की बतकाज़ाए बशरी नो दा नेकी चिता सो कवी द नवाफिल कसरत च कवी नो दा नेकियां बदियाल लरा गुनाहों लरा खत्मई और दा नसीहत दे दोबारा दे क़ब्ल उनको दोबारा और इतने बात मुबारक की हुक्म फरमाए कि सब्र करो ज़िक्र अल्लाह तबारक व तआला द नेका खल्क़ को अजर चीज़ अज़ाय कईना वला तरकनु माइल इदल मुमाइल की तासु इलल लदीना ज़लमू और खल्क़ तरफ से कम जालिमान भी जुल्म सदवी वज़अ शैء फी गैरि महल्लिही दे उसकी खुद नस ज़िबान चका द पर नहीं नो द इंसान द जो मकसद अल्लाह इबादत दे नो दा इंसान को जो अल्लाह द इबादत ना सिवा पनो सुन को लगे द जुल्म अल्लाह तबारक व तआला استرجع فرد حق دون بارا جبر فرد حق ونا بارا د کلام الله تلاوت بارا د الله ذکر بارا دا هر یو اندام یو عظیم مقصد بارا کړی دی دا چې دا غیر خلاف استعمالي کی دا ظلم دی نو یو پر راست ظالم دی او بل هغه ظالمان طرف ته مایل کېدل هغه ظالمان طرف ته مایل کېدل دومره ظلم دی فتمسكم النار تاسو د ورځي او نو چې سړی ظالمان طرف ته مایل شي نو هغه د جهنم اور وسیږي نو چې کوم سړی خپل ظالمي نو دا اوس انجام دین دا دی خبره طرف ته اشاره چې ظالم خپل انجام چې هغه څومره بد انجام وي چې کوم کس دې ظالم طرف ته مایل شي مرګتیا وکي هغه د پاره فرمایي چې فتمسكم النار تاسو ورسیږي او ما لكم من دون الله من اولیاء ثم لا تنصرون دا الله سي او تاسو مددگار نه بس تاسو مدد کی نو معلومه شو چې ظلم مختلف صورتونه استاد په ژوند کې هغه موږ تاسو او هغه ظلم تعلق زموږ استاد د نفس سره چې نفس خواهش پسې انسان ولګي او دغه شانتي دغه نفس باندې د عبادت بوج نه چي بلکې د نفس خواهشات ورکه سره چې یو طرف ته ګرم نه مستری یو کس داسې چې الله تبارک وتعالى حکم راځي د کول لپاره بس کوم مقصد لپاره پیدا دي اثر ورسي
یو سړی هغه نفس خوشاله کوي، نفس ته راحت رسي او نفس چې سکون رسي، نو دا ظلم دی. دی وجنه اولیاء کرام فرمایي چې نفس باندې د عبادتو بوج اچول پکار دی. په نفس باندې د عبادتو بوج چې زیات واچي دی خباثت طرف ته، رذالت طرف ته، معصیت طرف ته نه مایل کېږي نزي. دی وجنه د فرایض سره سره د سنتو د نوافلو پابندي کول او نفس دې هغه باندې مشغول کول دا ډېر مهم څه دی. نو چې کوم خلک ظالمانو طرف ته مایل کېږي نو دا کوئی دا انجام دی چې کوم سړی خپل ظالم شي دا اوس پر بد انجام. ځکه چې ظلم شرک ته ظلم ویل شوی ان الشرک لظلم عظیم. هغه هم یو عبادت د الله حق دی، هغه سړی پرې غیر الله عبادت شروع کړي دا ظلم دی. واقم الصلاه طرفي النهار. اوس ظلم نو سړی څنګه بچ کېږي؟ د مانځه په ځای باندې واستعينوا بالصبر والصلاه. ظلم الظلم ظلمات يوم القيامه. ظلم په ورځ قیامت هم تیاری نو د ظلم سره څنګه بچ کېږي؟ پرانا سره بچ کېږي. پرانا څه دی؟ موږ دی. واقم الصلاه او قائم کړه طرفي النهار، په دوه طرفونو کې د ورځې سحر او مازیګر. سحر آغاز ابتدا مانځه سره کوه، دغه شانتي ورځ ختمي اختتام مازیګر موږ کوه. د دوه ټیمونو کې خلک غفلت کوي، سحر کې د خوب د وجنه او مازیګر کې د کاروبار او تجارت او مشغولیت د وجنه. خصوصیت سره حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى. صلاه الوسطى مازیګر موږ خاص کر تاکید د ټول موږ حکم دی، خاص کر د مازیګر موږ اکثر پر غفلت کې پاتې شي. دغه شانتي سحر موږ او مازیګر موږ اکثر خلکو نه غفلت د وجنه چې په دې کې کوتاهی راځي. خصوصیت سره د وسلفا من الليل او بس برخه کې د شپې د تهجد. دوه جهان صدق ورکړ فرمایي چې د تهجد موږ دا د تاسو نه مخکینو د ټول صلحاو شعار او عادت پاتې تاسو هم د دې اهتمام کوئ. او چې کوم انسان د تهجد پابند وي الله تبارک وتعالى د تهجد د برکت په ټول ورځ کې د ګناهونو د بچ کېدو توفیق ورکړي. او دا داسې وخت د تهجد چې د رب کائنات طرف نه आवाज لګي، سو بخښنه وکړو ولا چې بخښو، سو شفا وکړو ولا چې شفا ورکم. دا الله تبارک وتعالى طرف نه چې کله د आवाजونه ولګي نو کوم خلق سره د الله رب العالمین مینوي هغه توفیق ورکړي، هغه پاسي او ځان ته قدرت. نو دا الله رب العالمین مخه ته په دې مخابن درېدل د تهجد لپاره ډېر سعادت دی، ډېر سعادت هر څوک نشي ودرېږي. وما توفيقي الا بالله وزلفا من الليل ندري بتقضاء بشري تاسو نه ګناهونه کیږي. نو ان الحسنات يذهبن السيئات، نیکیان کوا بدیان چې دا ختمي. نو نیک اعمال د برکت نبی اسلام ورته فرمایي چې کله د ګناه سزا شي فورا ورپسې نیکی کوا. به نبی اسلام دا آیت تلاوت ان الحسنات يذهبن السيئات، نیکی بدیل ختمي. نو چې کله انسان غیبت وشي، ټولخوري وشي، بل څه خطا وشي، بل څه خطا وشي، فورا ورپسې نیکی کول پکار دي چې دا نیکی اثرات د بدی او حسن هغه ختم کیږي. ذلك ذکر دا نصیحت دی للذاکرین، نصیحت قبلونکو لپاره چې کوم خلک نصیحت قبلي هغه لپاره د الله تبارک وتعالى طرف دا نصیحت دی. او دا ټول صفات انسان کې څنګه پیدا کیږي؟ واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. د صبر صفت چې کله انسان کې پیدا شي، مصیبت راشي، سړی کې صبر وکړي، نیک اعمال باندې خپل نفس دې مجبور کړي او صبر کوي، کثرت سره استقامت سره باندې اعمال کوي، چې صبر علی الطاعات وي. او دغه شان دي صبر علی المعصیت، خپل نفس د ګناه نه د معصیت نه منی کول. صبر علی المعصیت کوي چې ګناهونه خپل نفس را منی کول. نو دا درې صفات چې کله د صبر په انسان کې پیدا شي، الله تبارک وتعالى فرمایي نو د ګناهونو نه بچ کېدو توفیق به تملالي، رڼا به تملالي. واصبر صبر سره ملالي فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. الله تبارک وتعالى د نیکانو خلقو اجر